باندې چې معمولی سخت راشي نو بیا استقامت نه بس بیا نظریم پریخي عقیدم پریدو ایمانم پریدو بیا هر سره نه لاړ شي ټینګ به ودرېږي ټینګ په یو ځای باندې مضبوط. سری سقطي رحمت الله علیه د ونې د لاندې اوده و یو ورځ ونې ورته آواز وکړ کن مثلي زما په شانتې شه زما په شانتې شه. سری سقطي رحمت الله علیه ونې ته وایي کیف اکون مثلک زه به ستا په شانتې څنګه شم څه معنی چې زه ستا په شانتې شم ونه ورته وایي زما په شانتې شه. سری سقطي رحمت الله علیه ورته وایي څنګه ستا په شانتې شم وی خلق ما ولی په کاڼو او ارمی بالاسمار او وی زی په میوه ولم خلق ما په کاڼي اولی نو زه وله میوه ورکم نو زما په شان شه خلق به دې په کاڼو ولي او ته میوې ورکوه. نو سری سقطي رحمت الله علیه خو ډېر هوښیار سړی و هغې ونې ته وایي چې په تا کې دومره ښه صفت دی چې خلق دې په کاڼو ولي نو ته میوې ورکوې نو ته بیا الله د اور خوراک ولې ګرځولې ته خو عمر له سوځي په اور کې نو ته بیا الله د اور غذا ولې ګرځولې چې تا کې دومره ښه صفت دی عمر له تا خلق سیزي په اور کې اور در باندې ګرمۍ نو ته بیا الله د اور غذا ولې ګرځولې نو دا ونه ورته وایي یا دقه یو صفت را پکې دی خو یوه خامي را پکې ده که نه د هغې د وجې نه الله د اور غذا ګرځولې وی څه خامي ده د پکې وی نقصان را پکې دا دی چې په ځای مستقله نه ودرېږم بس که هوا دسی راځي جو دی پله ځمه که هوا دسی راځي جو دسی ورسره ځمه وی مستقل مزاجي را پکې نشته دی بس هوا دسی جو ونه ورسره دسی روانه چې دسی ځي جو دسی ځي چې دسی جو دسی او غر چې دی دا په ځای ولاړي که هوا په هر طرف باندې ځي نو صفت د استقلال دا ډېر ښه صفت دی چې سړی په ځای باندې مستقل قایم او دایم پاتې شي دا د مضبوط ایمان نښه ده. نبی کریم صلی الله علیه وسلم پلار تیر شو بلال رضی الله تعالی عنہ خپل مالک پی ظلمونه کوي ظلمونه پی شروع دي سخت تکلیف کې دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې ولید نو بلال رضی الله تعالی عنہ داغی تکلیف په حالت کې وای احد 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 یک یو دے یک یو دے یک یو دے دا اللہ ذات استقامت دیتا ہوئی. امالک ورل سزا ورکی ہوئی اترک اسم احد پریدوا دا نم دا احد نم پریدوا خلاص پشے دا احد نم پریدوا. بلال حبشی وائی احد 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 امام الانبیاء پی تیر شو چھوئی دن ډیر خپش آواز ورتو کو بے بلالا احد ینجی کا دغا احد بدر لیورز نجات در کی دا کم احد تا چی ناری وخی دا احد بدی یورز خلاصی دق احد تا ناری وخا دیتا مستقل مزاجی ہوئی دیتا استقلال ہوئی اغوی اترک اسم احد او دیوی احد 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 یک یو یک یو یک یو دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چراغ نو ډیر خپاو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ورته ولی خپای وی بلال می ډیر تکلیف کې اولیدن بلال می تکلیف کې اولیدن ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ راغه او داغه مالک ته وی دی پسو دی وی دی په دومره وی هو دی پیسې والا راځه بلال رضی اللہ تعالی عنہ ورته وی تا خو زواغستما دکه خپل خدمت لدی اغسته مخو جو اوس پستا خدمت کوم نو او کنا خپل خدمت لدی نه ما اغسته نو چې د چا په وینا دی اغسته ما نور هغه ته پرېږده د چا په وینا چې دی اغسته ما هغه ته پرېږده چې د دواړو جهانو سردار دی پرې مې ده چې دا باقي ژوند د امام الانبیا سره تیر کما دا مې ارمان دی بس چې د چا په وینا دی اغسته هغه ته مې پرېږده چې دا باقی ژوند ټول د امام الانبیاء نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره تیر کړ. اول به خلق وی د حبش غلام دی
بیا به وی مؤذن د رسول الله دی. اول به خلق وی د حبش غلام دی، بیا به وی مؤذن د رسول الله دی. دې ته استقامت وی. څومره لوی لوی امتحانونه پرال الخګرزیدلی نه دي. ابو هريره رضی الله تعالی عنہ به د نبی علیہ السلام نه سبق وی صفه مدرسه و مسجد نبوي کې وی وږي شو مکنا لوګي دومره خراب کړم چې بیهوش شو پروت مدیس چا بدیس الله تراکړه وی په د میرګو غټه د میرګو غټه نو خو لوګي بدحاله کړ. دې ته استقامت وای. لوګه پیراغلی او تند پیراغلی دا خو ټینګ قائم مستقیم په دین باندې ولاړ. دیتا استقامت وی چې په عثمان ذوالنورین رضی الله تعالی عنہ پسې باغیان راوړې دل شهید کوي نو اولې تینا لاس کټ وی ډیر افسوس راغی ډیر ارمان راغی پلاس پسې نه مخپا شهادت به میلاویږي خویدا اغه لاس ته چې په دې باندې به ما وحی لیکله په دې ما وحی لیکلې په دې ما قرآن لیکلې دی په دې ما قرآن لیکلې لاس ته نه کټ کی پزای مستقیم ولاړ دی نخ گزاره او خود شهادت جامع اس خو پزای باندې مستقیم قائم دیتا استقامت وای. دا د مضبوط ایمان نخ ده چې سړی پزای باندې مضبوط ولاړ وي امتحانات راځي او داغي د هغې مقابله کوي او پزای مستقیم ولاړ وي. دا ډیر لوی صفت دی استقامت. الله دې زمونږ د ټولو په دین باندې استقامت نصیب کیو په ایمان دې الله زمون استقامت نصیب. والارض مددناها زمکه غوړولې د مونږه والقینا فیها رواسي ای خودی دی مونږه فیها پاغي کې رواسي او غټ غرونه وانبتنا فیها من کل شیء زرغون کړي دی مونږ په دې کې من کل شیء موزون د هر شیزنا په اندازه باندې. مطلب دا چې د هر سیز د پاره الله تبارک و تعالی یو اندازه مقرر کړي. هر سیز الله د ضرورت مطابق پیدا کړي دي او د ځمکې ښایست پکیم کتلی د بازو بوټو ونې دنګې او د بازو چیت بعضی قیمتي او بعضی بے قیمته بعضی شنو او بعضی سره هر شیز الله په اندازې سره پیدا کړي. وجعلنا لکم فیها معایش ګرځولې دي موږ ستاسو د پاره په دې ځمکه کې معایش اسباب د ژوند د تیرولو ضرورت دي پکې ومن لستم له برازقین او داسې مخلوق چې نه تاسو هغې ته رزق ورکوونکي. الله وایي داسې مخلوق مې پکې پیدا کړی دی چې تاسو هغې ته رزق ورکوونکي نه یې هغې له زه صرف رزق ورکوم.